ما ته یو ملګري وایي چې دلته یو لوی عالم دی او د هغه قبر دی ورسره خوا کې مدرسه ده. میسوب د یوې قفالې شاشي رحمت الله علیه. نو ما خو بیا پیژنده، نو لاړو د هغه د قبر زیارت مو که خوا کې. دا قفال شاشي دا څوک؟ ابوبکر دی کنیه وه. ده به جرندې جوړولې. قفال قفل په عربۍ کې جرندې ته وه. زبردست لور و او ډېرې ښایسته جرندې به جوړوي. بعضې لور په دې چاقوانو کې ماهر وي. د هغه د لاس چاقوان ډېر زیات مشهور وي لکه د پلانکي د لاس چاقو. بعضې په لرونو کې مشهور وي، د پلانکي د لاس رمبې یا د پلانکي د لاس لوڼ. دا بعضې لوارانو په خپل فن کې یو تجربه. ده به جرندې جوړولې او ډېرې قیمتي جرندې. هغه زمانه هم داسې وه چې د بادشاه خزانو ته به جرندې لګېدې. هر چا به کورونو کې غټې غټې جرندې دروازو ته والې. نو ده یو ځل ډېرې ښایسته ښکلې اعلی قیمتي جرندې جوړې کړې چې ښه مضبوطې هم وي او بغیر د دې چابۍ نه به بله کولاویږي هم نه، هسو کې کولاولی هم نشي او سپکې مې. دی جوړې کړې د بادشاه دپاره چې دا د بادشاه له تحفه کې وړه. نو خو د دې زمانې بادشاه نو په شان نو، هغې نه به یې ټیم اخیست. نو دې قفال شاشي د بادشاه چې کم خاص سړی و هغه له درخواست ورکړه چې ما بادشاه له یو قیمتي تحفه جوړه کړې ده او دا د په خپل لاس بادشاه ته پیش کول غواړم. نو ده له یو میاشت ټیم ورکړ چې ستا به میاشت پس نمبر راځي. خلکو بادشاه له تحفې راوړلې، به بادشاه له ورکولې چې د بادشاه به تحفه خوښه شوه نو بادشاه به په انعام ورکاو. دې غریب یو میاشت انتظار وکړ چې میاشت پس یې نمبر راغی او د اعلام. نو دې په لیم کې ولاړو. یو کس به ته او بادشاه له به یې تحفه پیش کوله، بیا بادشاه انعام ورکو چې تحفه به یې خوښه شوه. او چا به بادشاه ته خپل مقصد وي چې صاحب ما سره پلانکې ظلم کوي، زیاتې کوي، لکه خپل حاجت به بادشاه ته وي. دا قفال شاشي وایي وایي زما نمبر راغی. ډېر یو میاشت انتظار او بیا یو میاشت پس سار رالمه نو نیمه ورځ خو مې په لین کې په انتظار تېره کړه. خو چې بادشاه ته سین ور ورسېدم دربار لګېدلی دی او یو کس اجازت غواړي او راځي. وی دې کې دربان اعلان وکړ. اعلان یې وکړ چې بادشاه سلامت، زمونږ د علاقې فلانکي عالم اجازت غواړي او داخلېږي. وی چې دی ووایې نو بادشاه ته اوس ما جرندې جوړې کړې دي، زما نمبر راغلی دی او ما دا خپلې جرندې بادشاه ته پیش کړې. ما وی صاحب دا ما جرندې جوړې کړې ډېرې قیمتي، دا په بله چابۍ نه کولاویږي، دا په زور څوک نشي کولاولی او صاحب ډېرې سپکې جرندې دي. وی زما هغه جرندې بادشاه راواخېستې او کتلې او ډېر زیات تعجب کې شو او زه پوه شم چې ما بادشاه ډېر غټ انعام راکوي ځکه شی مې ډېر مزېدار، جرندې مې ډېرې ښایسته دي. خو چې لاس کې واخېستې کتې دې کې درمان اعلان وکړه چې فلانکي عالم اجازت غواړي او دربار ته داخلېدل غواړي. خو چې دی ووایي نو یې بادشاه زما جرندې یو طرف ته کېښوده او په خپله ودرېد چې حضرت دې داخل شي، راضي دی. وزیران چې ودرېد وزیران هم ودرېدل، چې وزیران ودرېدل مشیران هم ودرېدل. مشیرانو سره چې کم د بادشاه نږدې جرنیلان د فوج او پولیس والو هم ټول ودرېدل. مجلس کې چې څومره خلک و ټول ودرېدل. دا قفال شاشي وایي وی زه حیران شوم چې خدای دا څوک دی، موږ یو میاشت مخکې اجازت غوښتلی دی بې اجازته راغی، موږ سار راغلي یو او تحفه م راوړې ده او دې راغې نیغ او نیغ په نیغه داخل شو. موږ څونه په طریقه بادشاه ته ولاړ یو چې لاسه مو درپي بادشاه خفه نه شي او دې چې راغي لکه ته چې د بادشاه د پاسه بادشاه دی جوړ دا سړی، دا خو د دې بادشاه نه غټ باچا معلومیږي. دغه باچا هم ودرېد، پوځ هم ودرېد، جرنیلان هم ودرېد، پولیس جرنیلان هم ودرېد، عام خلک هم ودرېدل او بادشاه څومره عزت ورکړ. دا د هغه دروازه کې را روان دی په اس باندې سور او بادشاه ورته دې ځای نه ولاړ دی. او دا دا څوک دی؟ دا قفال شاشي وایي وی مالک دا فیصله وکړه چې داسې کار کومه چې دا سړی چې دا بادشاه والا کوم عزت ورکړه ورته ودرېده، د ده چې کوم علم زده دی، دا فن یې زده دی، دا زده کول پکار دی.
کمال خو دې کې دی ټولو ته بادشاه عزت ورکړه ټولو ته ودرېده دا خو د بادشاه د پاسه بادشاه دی دا خو د بادشاهانو بادشاه دی څوک چې دی دا معلومات کومه چې ده ته کوم هنر زده دی دا هنر زده کوم وایي چې څنګه راغی بادشاه سلامت ودرېدو ډېر عزت خوا کې په کرسۍ کښېنو زما ژرندې یو طرف ته پاته شو خدای پاکه مونږ خو یو میاشت مخکې نیټه هغې سار راغلي یو قیمتي شی مې جوړ کړی مې پې ځان لیشن کړی زما نه هنر له خو یې توجه ورنه کړه بادشاه د هغه ډېر قدر و ډېر عزت یې وله و ډېره توجه یې وله ورکړه ډېر انعامونه یې وله ورکړل ډېر یې ورته په سینه لاس کېښود ډېر یې ورته سر ټیټ کړ او ټول مجلس کې چې زما وزیرانو ټول ورته سر ټیټ کړ بس ما وی په تندر دی اجرندي وله په تندر دی دا فن وله دا زده کول پکار دی چې سړی څنګه لاړ ووته ما تپوس وکړو دا څوک و وایي دا د دې علاقې عالم دی صاحب دا مشر عالم دی مشر قاضي صاحب دی مشر عالم دی دی ځان ته وایي چې قفاله چې بادشاه سره یې دونه عزت دی نو خدای سره به یې څونه عزت دی چې د دنیا وزیرانو سره عزت دی چې رب العالمین سره به یې څونه عزت دی چې د فوجانو جرنیلانو سره قدر دی چې الله سره به یې څونه قدر دی او چې دا ټول مجلس ورته پاسېد چې فرشتې به واقعي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زه نه وایم عالم نه طالب یادی وی چې طالب العلم د دین طالب په کمله رضي نو فرشتې وزر یې غواړئ ان الملائکة لتدعو اجنحه فرشتې وزر یږدرې ځان لطالب العلم دوه معنی یې دي خوشحاله دي د طالب نه دونه خوشحاله دي چې وزر یږدي یا د طالب د خوشحالولو دپاره چې دی خوشحاله شي وزر یې په ځمکې یږدي طالب له دونه مرتبه ده نو چې فرشتې عزت کوي د طالب نو د ملا به څونه قدر وي د شاګرد دونه عزت دی نو چې د چا په سینه کې د قرآن او سنت علم پروت دی چې د هغه به د خدای په نزد څونه عزت دی افسوس د مارو د خدای په نزد د عالم قدر د فرشتو په نزد د عالم او د حافظ قدر دی او چې د چا په زړه کې مسلمان په زړه کې د قرآن او د پیغمبر قدر پروت دی د هغه په زړه کې هم د عالم قدر او د جاهل مسلمان په زړه کې به قدر نه زه کله کله ډېر په سوچ کې پرېوځم زه وایم یهودیان د خپل دیني مولا ډېر قدر کوي ربي ورته وایي دومره قدر یهود د خپل مولا کوي د هغه مخکې سر نه اوچتوي سر ټیټوي عیسایان د خپل پادري د خپل راهب دونه قدر کوي چې دونه د پلار مه کوي ولې وایي دا زموږ د مذهب مشر مجوسیان د خپل آتشکدې والا چې کوم آتشکدې ته ناست دی د هغه مخکې سر نه پورته کوي ولې دا زموږ د مذهب مشر دی پارسیا افسوس زموږ په مسلمانانو باندې نه زموږ مسلمانان د خپل مولا خطې وایي نقطې فکر وباس دا ولې څه چل دغه خلک هغه په باطل دي هغوی پسې شیطان نه دی لګېدلی زموږ دین په حقه دین پسې شیطان لګېدلی شیطان نن د مسلمان په زړه کې دا اچوي د مولا پسې ششابه ده کې داسې وړې وړې نقطې دي هغه راوباسه غلطۍ خو شته که د دې نه خو څوک انکار نه شي کولی دا راوباسه شابه خلکو ته وایه چې خلک په مولا اعتماد ختم شي د خلکو په مدرسه اعتماد ختم شي چې په مولا د خلکو اعتماد ختم شي په خپله به هم علم نه کوي بچي باندې به هم نه کوي د مولا به هم قدر نه کوي دین به ختم شي دین ختم د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم میشن دی دا دې ختم شي نن په دې سوشل میډیا تاسو ګورئ څومره خلک بل څه نشته مولا دا مولا دا هغه عالم دا هغه عالم دا هغه قاري دا هغه قاري دا دنیا خطر چېرته یو حافظ صاحب به ماشوم راګیر کړي عقل به ورکه ښیي وایي به نري په پارواز د روانو مخالف حافظانو له پکار چې ټول به ماشومان نه وای اصل ورته عقل ښایي لیکن یو حافظ لګیا شو ماشوم یې و په سوشل میډیا په دې موبایل هغه پرچار شروع شي که نه او دې مارې وګورئ که ظالم ته او شاګرد یې راګیر کړی دی وګورئ ظالم ته او شاګرد یې راګیر کړی
او په دې سکولونو کې ولا بیخ وباسي، اله وړي کې قسم په خدای اله وړي کې او په شا ادبوي او لاس اله وړي کې او په دې چوکو یو ایسر نشته، ایسر نشته. یو ملا نه پټې غلطي وشي خو دا سول کلمې یا د اسمان په سر اوچت کړي. وګوره هغه عالم ته، وګوره هغه مول هلکه د دې معاشرې انسان د غلطۍ به نه کوي، لیکن څونه غلطۍ زموږ په سکولونو په یونیورسټو کې په کالجونو کې کېږي، سر څه نه کېږي، هېڅ هم نشته، هېڅ پروا هم نشته. زه افسوس دا کوم چې موږ ولې د دې خپل دین دشمني کوو، موږ د دې خپل قرآن سره ولې دشمني کوو، موږ د خپل پیغمبر مبارک د میشن سره ولې دشمني کوو، موږ چې د قیامت پر ورځ رسول الله مبارک سره به مخ څنګه لګوو، موږ به مخامخ کېږو بس مخ به څنګه لګوو. اب ما نه تپوس کوي، تا نه به تپوس کوي چې زه کوم څیز له الله لېږلی وم هغه کار خو دې ملا صاحب ته دې له لېږلی یم چې قرآن خلکو ته ورسوم دې رسوي، دې له لېږلی یم چې حکمت او سنت خلکو ته ورسوي هغه ډیوټي خو دا نشته. زه خو دې له لېږلی وم چې شریعت خلکو ته ورسوم، دې غریب چندې غوښتې چندې خلکو ته به لاس نیوه او مدرسې په سوالونو جوړه کړې وه هغه کار ده کو او ظالمه ته بیا هم ورپسې لګیا وې. نه به کوو انشاءالله العزیز، نه به کوو که خیر انشاءالله. د چا په زړه کې د خدای قدر وي، د خدای د قرآن قدر وي، د پیغمبر قدر وي، د پیغمبر د سنتو قدر وي، ابه د دین د عالم او د حافظ داسې قدر کوي په سر به ګرځئ او سپک به ته نه د خو دین د سپک کتل دي. پسې لور ته سپک بورم خو لواری ته سپک کتل شو که نه شو، ترکان ته سپک بورم د هغه ترکانی ته سپک کتل شو که نه شو. چې د علم مولا ته سپک ګورې مدرسې ته سپک ګورې نو خو علم او شریعت ته سپک وکتل د خدای بدبخته د خدای نه ته نه یېرېد الله ته به نه مخامخ کېږې. قفال شاشي څه وایي وایي هغه وخت مې دا قصد وکړه دا هنر زده کوم دې سړي کې چې کوم هنر دی علم زده کوم کمال خو د دې دی علم یې شروع کړه جرندې مرندې په ځای پرېښولې بادشاه ته وي سلام علیکم بچې تا څه راوړل ما دا جرندې راوړې دي قیمتي با جرندې به خپل کار علم یې شروع کړه رب العالمین ته د خپلې زمانې لوی محدث جوړ کړه داسې محدث ته خدای جوړ کړه مفسر ته خدای جوړ کړه فقیه ته جیاز خدای جوړ کړه چې د امام شافعي رحمت الله علیه د مذهب ډېر بې شخصیت ته خدای پاک جوړ او په جون خو یې څه کوې چې په مرګ نن قبر او زیارت له دنیا را روانه ده او قبر ته یې ولاړې سهل تستري رحمت الله علیه سهل ابن عبدالله تستري ډېر لوی بزرګ و ډېر لوی بزرګ ولی الله د زمانې و حضرت امام ابو داود رحمت الله علیه ناست دی وله راغی یو الله راغی کېناسته وي حضرت زه یو مقصد له راغلی یم ما له مقصد به پوره کړې وایي که زما په وس کې وایي ستا په وس کې دی وایي که زما په وس کې و د شریعت خلاف نه وایي د شریعت خلاف هم نه دی ستا په وس کې هم دی ما سره واده وکړه چې پوره کوې وی امام ابو داود رحمت الله علیه امام ابو داود سجستاني د هغه کتاب په دې دور حدیث کې پړاویږي ټیک شو چې زما په وس کې و د قرآن او سنت خلاف نه د شریعت وعده در سره پوره کوم وایه چا ورته وي خو ده ونه پېژن چا ورته وي صاحب دا دې وپېژنوې نه وایي دا سهل ابن عبدالله توستري دی اوهو لوی بزرګ د خدای ویل هغه دی زر ورته پاس دی ما صاحب نه پېژندل وی نه زما پېژنګلو وروسته ده خو زه ډېر لوی مزل مې وکړ یو مقصد لا به راله پوره کوې وایي تا ته خو مو وایي چې شریعت موافق او زما په وس کې پوره کوم وی د شریعت موافق هم دی ستا په وس کې هم دی وی وایه وی دا ژبه دې راوباسه دا دله ښکلومه دې له راغلی یم چې ستا ژبه ښکل کړم وی زما په ژبه څه کې وی په دې ژبه ته د پیغمبر مبارک حدیث ښیې کومه ژبه کې د پیغمبر مبارک حدیث کوي دې له راغلی یم چې نن دا ژبه د ښکل کړم ورو چې د پیغمبر قدر په لکې دی او د پیغمبر د حدیثو قدر په لکې دی نو کومه ژبه چې لاړې ته بیګې لاړې نن یو ډېر بې بزرګ راځي هغه ژبه ښکلی او زموږ محمد ابن حسن شیباني د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه شاګرد محمد ابن حسن شیباني هغه چې وفات شو نو یو عالم په خوب کې ولید وی الله د سره څه وکړه
دا د امام صاحب شاګردانو کې دی او د امام صاحب د فقه ډېر لوی خدمت الله د دې سړي نه اخیستی دی وی الله د سره څه وکړل وی چې الله ته مخامخ شم نه رپېدم داس اور سخته ورځ ده نو داسې رپېدم نو وایي چې مخامخ شو ما ته الله وی محمد ابن حسن چې ونه رپېږي مه یېرېږي ما دنیا کې ستا سینه د خپل کتاب او د خپل مبارک پیغمبر د کتاب د علم نه ډکه کړې وه او کومه سینه چې د خپل کتاب او د خپل پیغمبر د کتاب د علم نه ډکه کمغه سینه د جهنم د اور نه نه ډکو اوهو د هغه سینې څونه قدر دی خدای سره کومه سینه کې چې قرآن پروت دی څونه قدر حافظ اوهو سینه کې قرآن پروت دی لیکن موږ نن ګیا ورته نه اچوو نن سپکو ته ګورو عالم په سینه کې قرآن او سنت پروت دی موږ پروا نه ساتو موږ عام یو دا عالم ته موږ د یو عام یو د یو نوکر د جومات امام ته د یو قصبګر په شکل موږ ګورو قصبګر هم د خدای بنده دی تا له ډېر لوی کار کوي د هغه به هم قدر کوي خو موږ ملا ته په دغه نظر ګورو حافظ ته په دغه نظر پروا هم نشته قدر نشته زموږ په خلکو په زړه کې بلکل او الله سره شته ستا سینه کې مې خپل کتاب او د خپل پیغمبر د کتاب علم اچولی او کومه سینه کې کتاب ور واچوم موږ دوزخ ته ور نه ډکو ما دې تپوس وکړ امام ابو یوسف څه شو وایي هغه د ما نه بله مرتبه کېږي بیا مې تپوس وکړو حضرت امام ابو حنیفه رحمت الله علیه څه شو نو هغو چې تپوس نه کې هغه خو په ډېرو لوړو مرتبو کې به نه ناست اوس ته دا خو خوب دی که نه قرآن ته وګوره یرفع الله الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات الله وی مسلمان لپا کافر او بیا په مسلمانانو کې علما غټې مرتبې مقرر کړي زمارونو تاسو دا مهرباني به کوو که خیر انشاءالله په بچو به علم کوو یریږو به نه په څه په ډوډۍ به نه یریږو ډوډۍ د چا لاس کې ده او زما دې په خدای قسم یې ښه ډوډۍ به ورکوي عزت د چا په لاس کې دی زما دې قسم په خدای ښه عزت به ورکوي خو د پیغمبر مشن به موږ جمدې کوو او مشن دا دی چې خپل بچي خپل نوسي علم ته وباسي کوم ماشومان چې لسم پاس کړي وي موږ اکثر دې خلکو ته وایو چې خیر دې لسمه پورې په سکول ووایه ځکه نن سبا دا سکول دا زموږ په دې دین کې هم پکارېږي دې نه بغیر کار نه کوي لسمه پورې په ماشوم باندې سکول ووایه او د لسم سره سره جومات ته یې لېږه که حفظ پې کولی شي حفظ پې او که چېرته حفظ نه شي کولی حفظ فرض لازم نه دی نو بیا نن سبا په ډېرو ځایونو کې دا سیکنډ ټایم مدرسې جوړې شوې دي ماسپښین نه پس ډېرو کلیو کې شته نو هغه سیکنډ ټایم مدرسې ته یې لېږه هلته به سبق هم د دین شروع کړي او سکول ته دې ځي لسم به پاس کړي چې لسم پاس کړي مه یارېږه روزي د خدای په لاس کې چې ته الله ته لاړ شې قبر کې نو زه به څه جواب خدای له په قبر کې ورکوم والله که جواب ورکړی شم نه شم ورکولی یو ټکې به یې څه دې راوړی دي الله به تپوس کوي قیامت پر ورځ به تپوس کوي څه دې راوړي دي بس وی الله هېڅ مې نه دي راوړی دغسې مې د یو ملا صاحب تقریر دی نه دی خپل بچی مې ستا قرآن ته کېنولی زه چې راتلم که نو زنکدن مې و دلته دنیا ته راتلمه زما بچی قرآن ته ناسته زه چې راتلم زما بچی د شریعت علم ته ناستو انشاءالله کې دا به د کامیابۍ ذریعه که خیر انشان دا به هغه شي تاله خوښوم چې ځان له پوهوم علم په بچو کې ښه دا د علم ضمانت او د عالمانو قدر وکړي د عالمانو عزت وکړي نو دې زمانه کې الحمدلله ډېرې مدرسې دي او الحمدلله روانې دي داخلې شروع دي او خپل بچي داخل کې به مدرسو کې چې چاته نږدې مدرسې انشاءالله العزیز زموږ د علوم نعمانیو منځو کې کم کې چې زه درس کوم د حدیث مبارکو هغې کې هم داخلې شروع شوي د لومبۍ درجې نه واله تر دوره حدیثه پورې الحمدلله داخلې شروع دي او لا سبقونو د شروع کېدو فیصله نه ده شوې هغه فیصله به انشاءالله ان قریب وشي او دلته زمونږ په کلي کې زمونږ چې دا کوم جومات کې مونږ جمعې لمونځ کوو د دې جومات مدرسه ده هلته مونږ وډیګرام ته وړې ده الحمدلله ادارة القرآن والحدیث وډیګرام کې دلته کې زمونږ خپله مدرسه ده زما ورور دی مولانا یوسف احمد صاحب هغې کې د وړې دورې پورې الحمدلله سبقونه شروع دي لنګر هم ورکوي
مفت روټۍ الحمدلله، مفت پکې، مفت بجلي، کمرې هم پکې شته، کشته جومات هم پکې شته او قابلان استادان دي پکې الحمدلله، د لومبۍ درجې نه واله تر د وړې دورې پورې. زما ورور دی الحمدلله د وړې دورې کتابونه ډېر ښه پړاوی الحمدلله. خدای پاک ولې د وړې دورې د هدایو او د مشکات ښه علم ورکړی دی، نو هلته کې هم داخله کولی شي. او که داسې نورې مدرسې تاسو ته نږدې وي په نورو مدرسو کې خپل بچي داخل کړئ، خو انشاءالله العزیز په بچو به که خیر علم کوو ښه، چې الله خوشحاله شي، د الله کائنات به خوشحاله شي، فرشتې او د ژوند اسپتل نن سبا خو بل شان مرګونه دي. نور کله خو به اتیاو ته زلو ته خلک رسېدل، اوس خو چې اعلان دي سهار راپاڅې پلانکې مړ شو، هلکه خو پرون ټیک ټاک و، پرون ټیک و بدن لاړ ښه. نو ګوره د ژوند هېڅ پته نه لګي، مرګونه ډېر تېز شوي دي، لږ نه ډېر تېز شوي دي. نو دا د خبره مې کوله د مارونو، نو انشاءالله العزیز په دې به که خیري عمل به کوو ښه. او زموږ خلک بس په دې څه یېرېږي چې په بچي علم وکړمه نو دی به څه خوري او زه به څه خورم. ته به هغه خورې چې مرغانو له خوله ورکوې، تا له به خدای هغسې درکوي لکه په دې دریاب کې چې کبانو له خدای پاک ورکوي. تا له به خدای هغه روزي درکوي، په خدای اعتماد کوه انشاءالله خدای به ښه رزق درکوي، ښه ډوډۍ به خدای پاک درکوي خیر انشاءالله العزیز. زما وروڼو مسلمان د الله بنده دنیا ته چې الله پاک را لېږلی دی، د هغه د ژوند مقصد دو مقصد دی، یو اصلي مقصد دی او عارضي مقصد دی. اصلي مقصد هغه دی چې هغې له خدای پاک 1,40,000 پیغمبران را لېږلي دي. اصلي مقصد هغه دی چې هغې له الله پاک کتابونه نازل کړي دي، او بیا زمونږ د امت دپاره الله پاک نبی کریم صلی الله علیه وسلم دنیا ته را لېږلی دی، او هغه بیا یو عظیم کتاب د قرآن شریف په شکل کې ورکړی دی. اصلي مقصد چې خدای پاک پیغمبر مبارک او قرآن شریف دواړه را لېږلي دي، دا اصلي مقصد دی. دی څه له را لېږلي دي؟ دی دې له را لېږلي دي چې انسانان د پیغمبر علیه السلام تعلیمات زده کړي او د قرآن شریف په علومو ځان خبردار کړي. دې سره به د آخرت هغه همیشه زندگی د خوشحاله وي. اصل مقصد دا دی. دا دویم مقصد عارضي دی. دویم مقصد څه دی؟ چې موږ به ډوډۍ پیدا کوو، ځان له رزق به خورو، ځان له به کور جوړو، پکې به اوسېږو، ځان له به جامه جوړو، بیا به اچو، هغې کې به خپل ژوند تېرو، ځان به د ګرمۍ نه بچ کوو، د یخنۍ نه به بچ کوو. دا اصل مقصد نه دی، دا دویم نمبر مقصد دی. لکه زه به تاسو په دې پوه کړم په مثال، یو سړی چې میخه والي، د میخې اصلي مقصد څه شی دی؟ چې د دې نه به د پی اخلم او خرڅوم به، د دې نه به د کوچ اخلم، د دې نه به زه غوړي جوړوم. اصل مقصد دا دی. دویم نمبر مقصد دویم دا دی چې کوټه به میخې له جوړی، پکې به اوسېږي، میخې له به ګیام کرې، په بازار کې به وله ګیا الې، مشین به ملې چې ګیا پې وله کوتره کې، بوس به م وله الې، د اوبو انتظام به م وله کې، د ګرمۍ نه به م بچ کې، د یخنۍ نه به م بچ کې. خو دا دویم مقصد دی. میخه که چانه تپوس وکړه چې دا میخه دې څه له واخېسته، ابه چرم ده ونه وي دا مې دې له واخېسته چې ګیا پې وخورم. میخه دې څه له واخېسته، ابه چرم ده ونه وي دا مې دې له واخېسته چې دې له کوټه مې جوړه کړې د هغې کې به اوسم، کوټه پې آبادو. دا به چرم څوک ونه وایي چې میخه مې دې له واخېسته چې څپیا کې به ترې جوړوم. دا به سر هم څوک ونه وایي چې میخه مې دې له واخېسته چې زه به د ګرمۍ نه یې بچ کوم او د یخنۍ نه یې بچ کوم. دا به ونه وایي. میخه څه له واخېسته، یاره ډېر ښه پی کوي، ښه ذات دی، یاره غولي هم پکې دي، پی هم ټینګ دي، کوچ هم کوي. دا مقصد دی. دقه رنګې انسان که خدای دنیا ته رالیږی، دې له نه چې دی به ډوډۍ ډېره خوري او دی به ځان د ګرمۍ نه بچ کوي، دی به ځان د یخنۍ نه بچ کوي. نه، دا دویم نمبر څیزونه دي. اصل
وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. الله انسان او پیری پیدا کړي دی لري چې د خدای بندگی وکړي او د الله بندگی پس کیږي د حضور پاک په تعلیماتو په سنت او عمل او د قرآن شریف په تعلیمات و عمل. دا بنیادی سیز دی. نو عمل خو به الګی کې لاول زده کې چې تا تر څو قرآن شریف زده کړي نه ته په عمل نشي کول. مونځ به زده کې نو اله به کې چې د زده کړه نه کړي مونځ نشي کول. حج به زده کې نو اله به حج کې که حج د زده کړي نه ته حج نشي کولی. د زکات په مسلو به ځان پوهې نو هله به زکات ورکې او که د زکات په مسله دې ځان نه پوه کړی د زکات نشې ورکولی. نو زما ورورو نن د هغه دین د زده کړې میاشت خپل بچي داخل کې په مدرسو کې او علم پې وکې. د پیغمبر علیه السلام د راتلو مقصد په خپلو بچو باندې پوره کې چې رسول الله مبارک صلی راغلی دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای انما بعثت معلما. د دنیا ته دې له لېږلی شوی یم الله لېږلی چې خلکو ته شریعت وښیم. نو هغه شریعت به چا ته ښایي؟ فرشتو ته به ښایي که مونږ تاسو ته به ښایي؟ مونږ ته به ښایي. صحابو ته یې ښو، صحابو خپلو شاګردانو تابعینو ته وښو، هغې خپلو شاګردانو ته، هغې خپلو شاګردانو ته. او دا اوس نن سبا چې څومره حافظان دي او قاریان دي او عالمان دي دا هم د هغوی شاګردان دي الحمدلله. او د هغوی مقصد څه دی چې تاسو ته دا شی وښایي. بعثت لأتمم مکارم الاخلاق. رسول الله مبارک فرمایي دې له لېږلی شوی یم چې خلکو ته ښه خوی وښیم. ښه خوی څه شی دی؟ اوس به ښه خوی څه شی دی؟ عایشه بیبي فرمایي د حضور پاک د خوی تپوس ته وشو وی کان خلقه القرآن. د رسول الله مبارک خوی قرآن دی. نو ګوره پیغمبر مبارک راغلی دی چې خلکو ته قرآن والا خوی وښایي او خلکو ته سنت سره خپل مبارک خوی وښایي. نو زما وروڼو ما تاسو ته دا خبره کوله چې دا میاشت د دې دپاره ده چې تاسو خپله هم او خپل بچي هم خپل نوسي هم په دې میاشت کې یو دوه وباسئ مدرسو ته او هغه شی سپې زده کړئ چې د کوم څیز دپاره رب العالمین نبی کریم صلی الله علیه وسلم را لېږلی دی او د کوم څیز تپوس به موږ نه الحمدلله په قبر کې هم کېږي او په آخرت کې به هم کېږي. بیا د دین علم چې چا زده کو دا د خدای په نزد د لوړې مرتبې خاوند دی. قسم دی که د دین د عالم نه د خدای په نزد د لوړې مرتبې خاوند بل شته. دا ته زه ګوره صفا قسم مې راته وخواه د خدای په نزد د لوړې مرتبې خاوند هغه د شریعت عالم دی چې عمل ورسره باعمله. دا د شریعت عالم د قرآن عالم او د حدیث او د سنت عالم دا د خدای په نزد د ډېرې لوړې مرتبې خاوند دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای من سلک طریقا یطلب فیه علما چې څوک په داسې لار لاړ چې دی پکې د شریعت علم زده کوي سهل الله به طریقا الی الجنه. الله پاک به ده ته د جنت لار آسانه کړي. علم چې څوک زده کوي د جنت لاره به ورته خدای پاک اسانه کړي. دا په ترمذي شریف کې حدیث دی. نو عالمانو له خدای په دنیا کې هم لویه مرتبه او په آخرت کې هم لویه مرتبه ورکړې. یو ډېر لوی عالم تیر شوی دی قفال شاشي رحمت الله علیه. زه قمر لتلی یم په ازبکستان کې په تاشقند کې د هغه قبر دی او یو ځای کې یو لوی قرآن شریف پروت دی. هغې ته څوک دننه نه پرېږدي خو الحمدلله مونږ یې دننه ور پرېښودو چابي راته دروازه کولاو کړه ورل. دا هغه قرآن شریف دی چې کوم قرآن شریف حضرت عثمان رضی الله عنه صحابو ته ویلي و په لاس یې لیکلی. د هغه د زمانې د لاس لیکلی قرآن شریف دا پروت دی او د دغه کوم ځای کې چې دا قرآن شریف پروت دی کولاو دی داسې په شیشه کې بند کړی دی او کولاو دی غټ قرآن شریف دی داسې بره یې په ښکلې مزېداره کمره جوړه کړې قالینونه پراته دي. نو هر چا ته یې نه کولاوئ خو بعد چې میلماني هغې ته دروازه کولاو.